هغه نو ځینې ملګري دا دي چې یاره هغه وایي موږ له پیسې پکار دي. ولې پیسې پکار دي خو د پیسو لپاره خو بسه کول پکار دي که نه. د هغې لپاره ګوره سره ټریک دا دی چې سایبر سیکیورټي داسې یو کریر دی چې هغه ستا مخې ته ژوند هم راغی. بل دا ده چې تو بهر ملکونو ته ځې، هر یو ملک ته تو ځې ته وایې چې یاره زه هغې ملک ته لاړ شم، هغې ملک کې تا د جاب میلاویږي، په هغې ملک کې ستا لپاره د انټرویو ته چې کله انټرویو له لاړ شې په انټرویو کې ستا سره ډېر زیات هیلپ کوي ځکه چې ستا سره د آلریډي د سایبر سیکیورټي بیچلر ډیګري یا سره ماسټر ډیګري یا سم سرټیفیکیشن یا ستا سره داسې یو نالج چې هغه تو کمپنۍ ته راوړي نو هغه ډېر زیات اپریشیټ کوي. دلته ما ولیده زموږ په کمپنۍ کې چې موږ هم څوک انټرویو د خلکو نه الو نو موږ د ډېر ګورو چې یاره د بیکګراؤنډ چې دی دا په سیکیورټي کې څومره دی، او یوازې بیکګراؤنډ نو هم دا ګورو چې د سیکیورټي ایکسپیرینس شته او که نشته. ښه که نه د سکول ته تللی او که نه و د ګوره داسې کلاسونه داسې اخیستي دي که نه دي، خو د ټول نه مخکې او د ټول نه مین شی چې کوم دی موږ ګورو چې په ډیګرۍ باندې انفارمیشن سیکیورټي یا سایبر سیکیورټي یا سیکیورټي یا نیټورک سیکیورټي څه نمونه یو شی چې داسې چې هغه ټول سیکیورټي ته ریلیټډ دي چې هغه پې شته او که نشته. نو دا یاد ساتئ او دا خپل ځان سره په ذهن کې کېږدئ چې انفارمیشن سیکیورټي یا د سیکیورټي نوم چې کوم دی دا په د ډیګرۍ باندې لیکلی شوی چې کله هم تاسو بیا بهر ملکونو ته ځئ. او یو خبره کوم بهر ملکونو ته داسې بغیر هنر نه لاړئ نو ګوره بیا به هلته ستاسو بد حالي. هلته اوس چې دی نو بیا لاړ شي یا به اوبر کوئ یا به پیزه کوئ یا به داسې یو کار چې مطلب دا دی چې پیسې به د ډېرې نه میراویږي، ژوند به یو ژوند نه وي، او مطلب دا دی چې ستاسو هغه ټول هر څه هغه ژوند چې دی د هغې څه مقصد به بیا ونه شي ستاسو سره.